يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. هي فجامك زان غختنك ويدكي دنكا شپپل مانزه که پا ولاری تیر اکرا مگر کما نیمائیش پا یا لحقین یو چه کم اکرا یا لحقین یو چه زیاد اکرا او قرآن خب کرار کرار الولا اما سنلکی علیک قولا تقیلا من پر تابانده دیو درانده کلام نازل اون کیو اما ناشئت اللیل هی اشد وطئا په حقیقت کې شپې د عبادت لپاره پاڅېدل د نفس کنټرولولو لپاره ډېر اغېزمن او د قرآن د صحیح لوستلو لپاره زیات مناسب دي. ان لك فی النهار سبحا طویلا د ورځې په اوږدو کې خو ستا لپاره زیات مصروفیتونه دي. واذکر اسم ربک وتبتل الیه تبتیلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا دخل پروردگار نوم یادوا او لطول نه په علایق قطع کول سره جلا په همغه پورې اړوند اوسه هغه د ختیځ او لویدیځ څښتن دی له هغه پرته بل هیڅ خدای نشته نو په دې اساس همغه خپل کار جوړونکی ونیسه. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا او خلق چې کومې خبرې جوړوي پر هغو صبر وکړه او په نیک ډول له هغو نه بېل شه. وذرني والمكذبين اولي النعمة ومهلهم قليلا او د الهي کلام د دغو دروغ جنګړونکو برعیانو د لمنځه وړلو کار ما ته پرېږده او دوی ته یو څه وخت په همدې حالت باندې مهلت ورکړه. ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصه وعذابا الیما له موږ سره د دوی لپاره درندې زولنې دي او لمبې وهونکی اور او په مرۍ کې نښتونکي خواړه او دردناک عذاب. یوم تردف الارض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا دا به هغه ورځ وي چې ځمکه او غرونه ولړزېږي او د غرونو حالت داسې شي لکه د شګو ډېرۍ چې خوځېږي. انا ارسلنا اليكم رسولا شاهدا عليكم كما ارسلنا الى فرعون رسولا تاسو ته موږ په همغه شان یو پیغمبر پر تاسو شاهد لیږلی دی لکه څنګه چې موږ فرعون ته یو پیغمبر لیږلی یو. فعصى فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبيلا وګورئ کله چې فرعون د هغه پیغمبر خبره ونه منله نو موږ هغه په ډېرې سختۍ سره ونیو. فكيف تتقون ان كفرتم يوما يجعل الولدان كيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا كتاسل منلو سخين كارو خي نو په هغه ورځ به څنګه وژغورل شي چې ماشومان به بوډاګان کړي او د هغې له سختۍ نه به آسمان چاودېدونکی وي د الله وعده خو پوره کېدونکی ده. ان هذه تذکرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا دا نصیحت ده اوس چې د چا خوښه وي د خپل پروردگار لوري ته د تلو لاره دې غوره کړي. ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفه من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم ان لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر
تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم اے پیغمبر ستا رب پوهیگی چی تک کل دشپی لدریونا دو برخو تنیش دی او کل نیمائیش پا او کل دشپی دریم برخا پا عبادت که ولاری او ستا لملگرونا هم یو دل دا عمل کری اللہ دشپی او رج وقتون حسابوی غت معلوم دا چی تاسی دا وقتون سم حساب نشی که ولاری نو پا دی اساس غ پر تاسی مهربانی وکلا نقول ولی لقرآن څخه هغه څه چې تاسو ته آسان دي هغه ته معلومه ده چې په تاسې کې به څوک ناروغ وي ځینې نور خلک د الله د فضل په لټه کې سفر کوي او ځینې نور خلک د الله په لاره کې جنګیږي نقول ولی لقرآن څخه هغه څه چې تاسو ته آسان دي لمونځ ادا کړئ زکات ورکړئ او الله ته پور ورکوئ حسنه پور کومه نیکی چې تاسې وړاندې د خپل ځان لپاره ولیږئ هغه به د الله په وړاندې موجوده ومومئ هماغه ډېره ښه ده او د هغې اجر ډېر لوی دی له الله نه بښنه غواړئ بېشکه الله ښه بښونکی خورا مهربان دی